السلام علیکم دوستانو، امید لرم ټول به روغ جوړ یې. دې ویډیو کې به موږ د انګلیسي 30 جملې وایو کومې چې زیاتره وخت یا روزمره کاریږي. نو ویډیو تر اخره وګورئ. Say what you mean. Say what you mean. ووایه ستا مطلب څه دی. Say what you mean. ووایه ستا مطلب څه دی. د موږ هغه وخت کارو کله چې یو څوک خبره اړی راړی او د مطلب خبره نه کوي ته ورته وایي say what you mean. ووایه ستا مطلب څه دی. Tell me more about it. Tell me more about it. په دې اړه نور راته ووایه. په یو موضوع ځان پوهیې نو ته ویلی شي tell me more about it. په دې اړه نور راته ووایه. نورې خبرې راته وکړه یا نور معلومات د دې باره کې راکړه. د دې لپاره هم موږ دا کارولی شو چې چانه ته یو نور معلومات د یو څیز باره کې غواړي ته ورته وایي tell me more about it، یعنې نور معلومات په دې باره کې راکړه. Take off those socks. Take off those socks. هغه جرابې وباسه. Take off یعنی وباسه. Those socks هغه جرابې. That smells rotten. دا بدبوی کوي. That smells rotten. Rotten ویل کېږي خراب ده. ضرور نه ده چې یو څیز دپاره استعمال شي، هر څه دپاره استعمالیږي چې کوم ځای کې ته خراب جمله استعمالوي. یعنی that smells rotten دا بدبوی کوي. لکه د دویمه جمله کې اخره کې هم موږ استعمال کړی he is a rotten person. He is a rotten person. هغه یو خراب سړی دی. دلته خراب نه مراد دا دی یعنی بد اخلاقه یا پیسې اخیستونکی. ډېر مثالونه ورته ویل کېږي لکه he is a rotten person. هغه یو خراب سړی دی یا دروغجن سړی دی. د دې ټول under rotten راځي، لاندې راځي. یعنی he is a rotten person. هغه یو خراب سړی دی. That's a lovely perfume. That's a lovely perfume. دا یو ښکلی عطر دی. کله چې هم د یو چا عطر د خوښ شي تعریف ورته کوي ته ویلی شي That's a lovely perfume. دا یو ښکلی عطر دی، یو ښکلی پرفیوم دی. That's a lovely perfume. دا یو رقم صفت هم دی. Speak directly. Speak directly. مستقیمه خبره کوه، سیده خبره کوه یا نیغه خبره کوه. Speak directly. دلته دا معنا هم ورکوي چې ډایرکټ د مطلب خبر دی کوه، سپینه خبر دی وکړه. Speak directly. Directly مستقیمه خبر کوه. Don't make it hard. Don't make it hard. سخت کوي ما. زیاتره وختي دپاره استعمالیږي چې یو موضوع راته مه سختوه، یو کار راته مه سختوه. Don't make it hard. سخت کوي ما. Focus on the main point. Focus on the main point. اصلي ټکي ته پاملرنه وکړه. اصلي موضوع، اصلي خبرې ته پام وکړه، توجه وکړه. Focus on the main point یعنی په اصلي څیز باندې غور وکړه، اصلي ټکي ته پاملرنه وکړه. Stop rambling. Stop rambling. بې ځایه خبرې مه کوه. Stop rambling. بې ځایه خبرې مه کوه. زیاتره وخت خبرو کې خلک یو غر او بل غر ولي، یعنی یو ځای خبرې او بل سر برې معلوم نه ته ورته وایي stop rambling. بې ځایه خبرې مه کوه یا ګډې وډې خبرې مه کوه. Don't overcomplicate things. Don't overcomplicate things. کارونه ډېر پیچلي کوه مه. overcomplicate ویل کېږي سخت کول، پیچلي کول. Don't overcomplicate things. کارونه ډېر پیچلي کوه ما، ډېر سختوئ ما. overcomplicate چې یعنې یو څیز دومره سخت شي چې سر پې بیا د انسان نه خلاصېږي چې څنګه وکړم څنګه ونه کړم. Don't overcomplicate things. کارونه یا څیزونه ډېر پیچلي کوه ما، سختوئ ما. You are mixing me up. You are mixing me up. ته مې ګډوډ کوي. You are mixing me up. ته مې ګډوډوي یا داسې هم ویلی شو چې ته ما ګنګس کې. I will look into the matter. I will look into the matter. زه به دې مسئلې ته پام وکړم. I will look
into the matter. زه به دې مسلې ته پام وکړم. مونږه زیاتره وخت وایو دا مسله به زه وګورم. دا مشکل به زه وګورم. دې مشکل ته به زه وګورم. پاملرنه به وکړم چې حل شي. I will look into the matter. زه به دې مسلې ته پام وکړم یعنې توجه به وکړم. He looked surprised. He looked surprised. هغه حیران ښکاره کېده. He looked surprised. هغه حیران ښکاره کېده. In what sense? In what sense? په کومه معنا؟ In what sense؟ په کومه معنا؟ زیاتره وخت موږ وایو د څه معنا باندې څه خبرو کړه یا په څه معنا باندې دا کار زه وکم. In what sense؟ د کومه نظره یعنی په کومه معنا؟ What a disappointment. What a disappointment. څومره مایوسي. یو کار داسې وي چې ته هغې باندې مایوسه شي، خفه شي پې ته وې. What a disappointment. څومره مایوسي. You are off track. You're off track. ته له لارې وتلی یې. You are off track. ته له لارې وتلی یعنې ته د موضوع نه بهر یې. ته پې نه پوهېږي معنا ته د دې موضوع نه د باندې. یا بعضې وخت کې خلک د رولز خلاف لاړ شي ته ورته you are off track. ته له لارې ووتلې. ته د هغې موضوع نه ووتې. It's of no concern. It's of no concern. دا د اندېښنې وړ نه ده. یا ویلی شو مهمه خبر نه ده. It's of no concern. دا د اندېښنې وړ نه ده. دومره مهمه نه ده. It's of no concern. Look closely at this. Look closely at this. دې ته په غور وګوره. Look closely at this. دې ته په غور سره وګوره. I'm just having fun. I'm just having fun. زه صرف ساتیري کوم. خپل زړه خوشحاله یعنی ساتیري کوم. I'm just having fun. زه صرف ساتیري کوم. بعضې وخت کې سړی ټوقه وکړي ستا په ټوقه باندې څوک خفه شي ته ورته I'm just having fun. صرف ساتیري کوم، ټوقه کوم. I'm just teasing you. I'm just teasing you. زه صرف تا ځوروم. یو څوک چې تنګې په ټوقو کې ته ورته ویلی شي I'm just teasing you. صرف دی ځوروم، صرف دی تنګوم. His look is deceptive. His look is deceptive. هغه دروغجن ښکاري یا دوکه‌باز ښکاري. His look is deceptive. د هغه ظاهري بڼه ظاهراً داسې ښکاري لکه دوکه‌باز. موږ یو کنه ښکاري لکه دوکه‌باز. deceptive ویل کېږي چې یو څوک غولوي، دوکه کوي او دروغ ورته وایي. هغې ته ویل کېږي deceptive. His look is deceptive. هغه دروغجن ښکاري یا منافق یا دوکه‌باز. Wait at the station. Wait at the station. په سټیشن کې انتظار وکړه. We are prepared. We are prepared. مونږ تیار یو. prepared ویل کېږي تیار شوی. We are prepared. مونږ تیار یو. Check this out. Check this out. دا وګوره. یو څیز چاته ښایي ته ورته دا وګوره. Check this out. دا وګوره. I can't figure it out. I can't figure it out. زه یې حل نشم پیدا کولی. یو څیز باندې سر نه خلاصېږي، حل لاره ورته نه پیدا کېږي. ته وایي I can't figure it out. زه یې په حل نه پوهېږم یا د حل لاره یې نشم پیدا کولی. I can't figure it out. یا بعضې وخت کې زموږ په یو خبره باندې ذهن نه رسېږي. زموږ ذهن هغه خبرې ته نه رسېږي. ته ویلی شي I can't figure it out. یعنې زما ذهن پې نه رسېږي. دلته هم موږ استعمالولی شو. I'm stuck on this. I'm stuck on this. زه په دې کې ګیر یم. څیز کې ته ګیر ته ویلی شي I'm stuck on this. زه په دې کې ګیر یم. I wasted my money. I wasted my money. ما خپلې پیسې ضایع کړې. په یو څیز ته پیسې ورکړي او بېرته بیا خفی ویلی شي I wasted my money.
پیسې مې ضایع شوې، ما خپلې پیسې ضایع کړې. Who will be responsible? Who will be responsible? څوک به ذمہوار وي. Who will be responsible? څوک به ذمہوار وي. Last one, آخري one. This is pointless. This is pointless. دا هیڅ معنا نه لري. څوک درته یو خبر وکړي، یو کار ته وښایي چې نتیجه به داسې شي ته ورته this is pointless. دا هیڅ معنا نه ورکوي. معنا یې نشته، دا هیڅ معنا نه لري یعنې.